أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شپږشتم نمبر آیت د سورۃ النساء. يريد الله ليبين لكم ويهديكم. د مخکې آیتونو کې خاص کر دوی نمبر آیت کې الله بیان د محرماتو کې د پلار خزا الله وی نکاح باندې ماخلی ځکه نقلا عقلا عرفا دې ټول د بد غنلې ده. عقل بد غني، شریعتم عرفم. مور سره نکاح حرام، اور سره لوریانو سره ترورانو سره د پلار د خوانو د مور د خوانه ورېرو سره خورزو سره ستاسو هغه مین دي چې په درکړي رضای خور واخی خاص کر انګور دوه خويندې جمع کول په یو وخت کې کوم زنانه چې هغه بل چا په نکاح کې نو الله دا ټول حرام. چې د يهودو نو سوارو زنانه چې هغه شادي شوه می میدان د جنگ کې ونی ورشي الله د عیدت تیرېدل نو ورسې په نکاح کوي د دې بے عزتۍ لپاره. پنځه شنبه آیت کې ویلي د یو سړي مالی طاقت نشته چې اصل په نکاح کې نو وینځه والا خو وینځه مؤمنه وینځله ادب ورکه هغه دا چې دا بواده کوي په دینت باندې چې پاک دامن شم د لذت لپاره باندې کې او نه پټ دوستان بزان له انتخابي حد کې چیرته په دې وین زبانه جاری کیږي نو الله وی دا اصل نیمایي ای باندې شل دوری په دې 50 د آیات په اخر کې ویل کې د وینځو د نکاح نه ځان بچ کې الله دې کې خیر دی. تک بچو باندې بیا اثر پریوزي. نن شپږ شنبه آیت کې الله بیان دي کوي چې انسانانو د څومره احکامات چې ما بیان کړ عمل کې راولي اسنه چې بس وره او خلاص دې عمل الله دې ضروری دي. ویش او آتش کې الله بیان دي چې کم کمې زیته شوی زما معاف کوم انسان خو ډیر عاجز دی. نهشتم نمبر آیت کې بیان د دیو کې چې مالونه دیو بل په حرام طریقه باندې مالي یو دیر شی بوې د ګناه کبیره نزان ساته واړه ګناهونه بخپل الله یې معاف کوي. دو دیر کې الله بیان دی کې یو شال الله ما حسن ور کړي مال مور کړي بچی مور کړي منصب ایله مپسخېږي چې کاش د ازماوي نه الله دا ما ور کړی دي. ته ما صرف سوال کوه دین ورسو بیان د دیو کې چې نارینه ګوره په زنانو حاکمان دي فیصله چې کوي نارینه کزر سړي سره ورانه شو سړي له مناسب دا چې اول زنانه دعوت ورکړي د قران او سنت چې ګوره زما در باندې دومره حق کبهم صحیح نشو نو الله وی زیر سم له سو سره جدا کوي کبدیم صحیح نشو نو ودربهن وی آخر کې وی جرګماران د دواړو خاونه کې نه د سړیو زنانه کنه جوړیږي پسې سه طلاق کوي کله له الله بل خاون پیدا کی سړی له الله بل زنانه پیدا کی رب تم داده مخ عجیب احکامات الله بیان کړل اوس وی چې دا د عمل شریع عمل کې راولي. يريد الله اراده الله تعالی يبين لكم شبان کی تاسو را روان کی تاسو او خی تاسو را سنن الذين من قبلكم طریقې دا چاش ساسو وړاندې دي. سنن معنا طریقې مخه زمانہ کې بچ کوم کارونه کې الله مې تشریح کړو
ويتوب علیکم واسنتر اولی پتا سبحانه الله تعالی په دې حکمتونو والا تمه زته مکړي صدق باندې بکنو غواړه الله خډر حکمتونو والا ذات دی ځکه عجیب احکامات الله پر سره وسو یو د الله کار دی بل د الله دشمنان خو غواړي د الله چې تاسو ګډ وډ کی لیکن حفاظت نو الله کوي والله يريد الله تعالی غواړي يتوب عليكم شاسنتر اوري پتاسو يريد الذين يتبعون الشهوات غواړي هغه انسانان چې تابعداري کوي د خواهش پرستۍ ان تميل ميل عظیما چې واوړي پوړې دولې باندې دوه قسمه تحریک یو د قران تحریک دی چې هغه انسان له الله فضل او رحمت متوجي کوي یو د مغربیانو غیر مسلمو دوز من اخلاق خاص کر د ځوان طبقه د شي بربادي شي بالکل ډیر لري موزي الله وای اگر جدل به ډیر ګران ګورو صاحب کې جواب د سوال موږ سره الله معاملې د نرمۍ ولي کوي الله انسان ډیر عاجز دی انسان سره نرمي ونه کوم برباديږي دا يريد الله غواړي الله تعالی يخفف شاسنتر اولي عنكم ساسنا وخلق الانسان ضعيفا وجدا چې انسان پیدا کړی شوی دی کمزورې یو معنا بدن کمزورې دی دویم کمزور دی په بار د صبر کې د زنانونه دریم اسباب د خواهش پرستی چې راشي نو اغلب د څنګهدل ګرانی کمزوري سره الله د نرمۍ معاملې پکار ده ورسره قبل حکم ملک وکل امن چې رشوتونه ډاکي غلا اختطاف دا نه پردي مال نه والله وینه خوري یا ایها الذين امنوا ایدیمانوا علی اولا تاکلوا اموالکم مخری مالون الساس بینکم ساس ما بین کې بالباطل پناروا باطل معنا رشوت باطل معنا ډاکا اختطاف دمر مال برا کې نه به بدا کار کی د الله مخری الا ان تكون تجاره مگر که چرته تجارتي ان ترازن په خوکی منکم ساسو مال مو خړو خیر دی څه مطلب دوا درې ملګری سره تجارانه دکان مشرک دی ستا ملمر هغه پای باندې خوراک او شاکو کې ابل چې خبر شي خوشحالي کنه سبا چې داغه ملمر شي خرچه پیوږي ته په خوشاليږي نو کو پدې کې شریک مال استعمال شي الله وی خیر تجارت ویره دا خواندا او کسب دی ولا تقتلوا انفسكم الله يموجن خپل ځانونه دې څه مطلب کله تجارت کې تجاران لاندې باندې شني سیبل اوري قتل کی دویم چې انسان پر دې مال لاندې کی دا خوې چې ما ګټه وکړه الله ځان دی وجلو ظالمان اخرت دي ځان له برباد پر دې مالونه خاصانه دي چويلي څه په غلا باندې څه په رشوت باندې څه په اختطاف باندې د دین نتیجه دا چې ځان قتل کی یا انفس کې معنا د امجنس کله کله سړی تجارت دوجه رښتا جانب مقابل قتل کی چې دا څومره ډیر مال ګټي زینه ګټم والی بکار دي ترغیب توبه لبه ان الله کان بكم رحیما یقینا د الله بتا سو مهربان الله یې مهربان په صرف توبه او باسه معاف پردي مال کی طریقه را چې دا باغله تسلیمي اوس کا سړی موجود نه نوېسو مفسرین ذکر کوي چې د علاقه په غریبانو باندې به خرج کوي ابو داود کې حدیث دی ځان نبشیر د اخیره لړۍ کې وشو سړی دی او یې پردي مالونه اخلم په زور او غصب عادت مداري دې سړي بسان جامي ومن يفعل ذلك شاشدا کارو کې عدوانن په تجاوز باندې او ظلمن په تیری باندې فسوف نسلیه نارا زردین چې موږ به داخل کو داخل جهنم لا وکانه ذلك على الله يسير او دې دا کار په الله ډېر آسان پردي مالونه شخري الله یې زیر جهنم دی مال ډېر آسان ده ساده اخرول ورو ساعت کې الله قانون ذکر کې واجب قانون
د کبیره ګناه نه ځان ساته صغیره خپل ته معاف کو څومره مهربان دی بیر کبیره او صغیره مابین علماء فرقونه ذکر کړي چاوي اوی دي چا درنیم سورا جمع کړي سلورنیم سوا چا وسو ګوري چا خلادام ویری صغیره او کبیره کې هیڅ فرق نشته ار ګناه صغیره هم ده او کبیره هم ده څوک کبیره اخر ویلی شي کې حدی صغیره کې نه چا ویل کبیره کې لعنت ټکی صغیره کې نه چا ویل کبیره کې د غضب ټکی صغیره کې نه چا ویل کومه ګناه چې پته تیزی سره کې کبیره چې نه صغیره د عالم ګناه کبیره د امي ګناه صغیره د بدعتي ګناه کبیره د غیر بدعتي صغیره استاو د الله مابین کې کوم حق ا صغیره د مخلوق مابین کې کوم حق ا کبیره جامع تقریبا اویا فرقونه علماء کړی دي کبیره نزان ساته شرک نه د مور پلار نه فرمانی سود زنا غیبت ان تجتنبوا الله وکزان مو ساتو کبائر ما دلوی هغه څنګه چې منکړې شي وینو کفر وبري جو استاد سنا سیاتکم ساسو غړګونه عجیب قدرت ناشنا رحم لوی ګنا نه ځان ساته واړه خپل معاف کوم الله وي داخل بگو تاسو زیر داخل دو کریمن عزت من لا شاعر ویلے شي جنت لا دورو ساعت بارکی د ام سلمہ او باز نور ملګرو صحابهونه نقل لې وی دین نارینه ولا غره حکم د جهاد ته غنیمتونم اخلي مال د میراث کې برخم ځای تر کاش منګ نارینه وي آیات الله راولې ګول قانون کې خود چې سړی لمه مال ور کړي بچي مور کړي حسن قدرت دې نه مو پس کېږي کاش دا سما و د بالکل اخستلې شوی نه وقت المکو ما په بار دا څه کې ان شاء الله ور کړي دی به پای باندې باج استاسو علا باج په باج نورو تمنو کې معنا د وختي ارمان باج استاسو ور کړي په مال بعض ورکړي په اولاد بعض ورکړي په علم بعض ورکړي په منصب بعض ورکړي په حسن او جمال دله مو پس کېږي للرجال الله ینارنا وليس لهم مكتسبوا دا سن چې کوم دوی کړي دي او زنانه وليس لهم مكتسبنا دا هغه سن چې دوی کړي رد جاهلانو باندې جاهلان وایي چې زنانه شرط میراث کې بار خالی حق نشته آیات کا الله جواب وکي چې نه کمال دی پاتې حق شتا د وارث نشدي موالي وسوي څو د بل چا مال لفسخي او حسدونه کوي د الله نه وغواړه کنه چې الله مالم نشراکه د الله له نه غواړي چې ته کینی کوي سوالو کوي د الله نه من فضل په بار د باز فضل دا کوي ان الله کان بكل شيء عليم یقینا د الله ارشی باندې پویا حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کوم انسانان چې الله غریبانان پیدا کړی نو الله له پته وکړه مالدار کوم ورانه جوړي بعض خلک الله مالدار پیدا کړی الله له علم دی دا غریبانان کوم جزي فزي کی علیم لفظ اشاره ده دی نن کتاره مال درکړې نه نو خپکیږه ما امام ترمذی حدیث نقل کړي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله الله یو بندر اراده د خیرو کی دا به د دنیا نه د شي بندي لکه څنګه چې تاسو مریض دوبونه بندوي اسخه کې باندې دی چې دا ولې دي کې بر خیری ورسا چې الله اوس علت ذکر کوي لپاره دې مخې خبرې چې زکه د بل چا معلوم لپس خېږي ما د ارسړي وارث تري اپي یو کاری پی ستاپه کې ولکل دار انسان د پاره جعلنا من غرزولی الله یو وارثان مما ترکه په بار داغه مال کی چې پر خودري مور پلار ولا قربون خپلوانانو پلار مور شو بچی لري ورونه مړ شو ورونه شتا ای پیږي مال پیږي وداري تسر دا مال لپس کېږي اول الذين غ انسانان الله وی چې مضبوط دي مضبوط کړي ايمانکم ساسو قسمونه دي څه مطلب دو قول عام مفسرین بیانوي عربو کې عادت داو دو د پردې مور ځامن بو یو بل د ضروري لاس ور کې نو به یو بل سره میراث کې شریکې ده
زامن به د شو لکوريرونه دوی لم الله ورکه تاسو حدیث کې مرادي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د پلار حق په بچی دار چې هغه پلار انډیوالي ملګرتوب وپالي دویم قول لري نبی صلی الله علیه وسلم چې کله مهاجر شنو انصار او مهاجرین یو بل سره رونه کړ مین دې جدا وي لیکن نبی صلی الله علیه وسلم ولدا ساده شو کروڑ دي هغه چې بالکل صحیح ده دولم الله سوار کوي ورکه دوله نصیب او مثل دی ان الله یقینا دی علی کل شیء شهید پارش باندې حاضر ناظر چونکی روس آیاتونو د میراث رااله الله بیان دیو کې چې میراث کې بعد سره برخالي شیغه نسب کې شریک روس آیات کې الله قانون بیانوي فیصله انتظام شي هغه برناري نه پلاس کی ځکه نارینه ډیره خرچه کوي مال ګټي په زنانو باندې خرچه کوي مشتری دوی له پکار ده حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي څنګه کامیاب شاه قوم هیڅ چیرته به کامیاب نشي چې مشره دا وایي خزي وځي په ځان مشتری کنه ری خور کامیابول پکار دي غټ مولا وي هغه سره خور توصیب وکړي ری دا خور نه ډیره وکړه کزدا ولي وکړه ده پیداس مونږه علاقه راغلی و ځان سره جنما سم راوړو قران هم ګرځي تلاوت کوي ورونه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دي چې انسانان به الله سره جنت لبونی شي چې ته دا په ځمانه مشتری بعض خلک مرجین دي کنه زړونه کی ای وی ودا سندن کمزور دی امام زاهبی نقل کړي چې بده کې اوراوی را کمزور دی درې جواب دی ابن حجر اسقلانی په مقدمه فتح الباری کې لیکي چې امام بخاری کوم روایت را نقل کی اگر وا ټول دغه په نسبت ثقه دی امام بخاری په خپل امام دی زمون په امت کې په کروڑونو بلکې غیر متناهی امامان دي خو دې ټول کې د وشت علم والے انسان هغه امام بخاری دی بخاری رحمت الله علیه هغه چې کله کوم روایت را نقل کینو دی چې څومره روایت دا په نسبت د ثقه ټیک ته په جرح کوي امام بخاری ورته ثقه ویلي خو امام دی په خپل دویم جواب داري دې روایت په نورم ډیر شواهد شته کله چې روایت په اړه ډیر شواهد موجود نه وي قوي دریم ټیک د پاراوی کچا جرح کړی د خنوري توصیف هم ډیر کړی دی حاصل دا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې قوم ځامن مشر زنانه کې داخله به کامیاب نشي فلاح ویل معنا جنت له الله ته داخل نشي څومره خطرناک خبره ده فیصله بسو کې الله وی سړي به کوي الرجال الله اذا سړي شي قوامون فیصله به کوي علی النساء بزنانو قوامون دوه معناګانی دي یتحاکمون فیصله والا دی دویم دامن انتظام بل دوی سړي کور خرچا بما په سبب دا چې غره کړی الله تعالی باز دوی علی بازن په باز نورو سړي خو الله ډیر منصب ور کړی امامت خلافت مشری دویم وبما انفقوا بسبب د دې چې خرچه کوي من اموالهم دخلوا مالون نه داخله کا سړیو خرچم کوي مال ګټي اوس کې ځلوي ته مشری پرې د بلکې ته یو څه صفاتونه ځانګه پیدا کوي یو نیک عمل شروع کا ستاسو سره څه برتره چې ته جرګه کوي د خلکو عاجزي کوا خاون چې دې د غیر عزت خیال ساته تعالی الله ما دا کار وسوارو پس صالحات الله یا زنانا چې نکان لري قانتاتنا عاجزي کوونکې دي او حافظات حفاظت کوونکې للغیب په وخت د غیب والد خاون کې بما په هغه سمان ان شاء الله وعده حفاظت دی کړي حفظ الله امر کړي دې دې مراد دغه عزت دی کله الله وش خاون لاړو بار داغه چې کوم عزت دی اتلف نه کی دا وساته دویم داغه بچي وساته دریم داغه مال اوس زنانه داغه بالکل سرزوري کوي خاون سره جوړ جاړي نه کینو الله خاون لدري ادب ورکړه یو داخه ځکه او د قران او سنت حق ورته بیان کستا چې ګوره د خاون دومره حق دی حدیث کې راځي رسول الله فرمایي که شرط د الله نه سوا بل چاله سجده جایز وي نو ما به امر کړی وي زنانه ورته خاون لا سجده وکړي نو ډېر حق لري بل حدیث کې دا راځي
چې کله زنانه د خاوند زنانه مطالبه کوي او انکار کوي سبا پوری بده باندې ملائکم لعنت ده دې شي زنانه سره کې نرمه ده ومني بای زنانه شوخه هغه سره د دعوت لغوګ نه دي نو وحجرهن الله زیاده سملستو کې وسره جدا شه دام کجل لوی سزا ده چې بدیم کارونه شو نو طالب وایي شي وسوا حدیث کې به تشریح هغه په مخ باندې وال نشته اندامونه ماته ول نشته عبد الله ابن عباس مسواک باندې وال پکار دي سب سپېړم پکار ده او بدی کیفیت شریعت وایي چې اندامونه مات نشي کدوې تابعداري ساسو وکړه الله یې په بها کوی نه کړنه هیڅ طلاق ورواچو ځکه سو پر ودا جنجال نه کوي روزانه جنجال بارم جنجال او دننم جنجال حدیث کې راځي رسول الله فرمایي نیک خزا هغه چې کله امر ورته وکي سا خبره ومني چې ورته وګوري خوشاله دي دا چې ورته وګوري زړه دې خپش چې امر وکي ته وا خبره کړی هغه درې پس نو الله فرمایي اوس طلاق ورکړي زیدا هغه زنانه الله تخافون چې تاسو یریږئ نشوزونه د ایله بد اخلاقی نشوز کی معنی د ارتفاع او چتوالی دلته کې نه ده د مخالفت نه ته چې خبرو کې داخله یې سبا ته الله ویره وچتش ته یو خبره کړی ادري ته چې دریو کې نه شپګو کی واعظ ورکې دې زنانه ولا بالکتاب والسنه زنانه سره کې نرمه ده قران او سنت بیان کا کې دې شوې مني اخر ځکه تعالی چې مړه تانه زبده ډیر خپويږم نو الله دې مسزا وسور کا واحجرهن الله جدا شهید زنانه نه فل مزاج بزیر سم لسلو کې دنه چې جماعت لري بستر راوړي اما خپل کوټه کې ونه جدا شه کټ جدا کې یو قول الله دیم بستر ته جدا کا دریم باز مفسرین وایي چې کنایه د شاړ اولونه د معنا مخ مو وراړه دام زنانه له سخت سزا ده بعضی زنانه د دیم لحاظ ساتي هغه ته خو یو کړ دی ورانه یې لس کړ دی ورانه زور کې ګوري د کورن موزه دریم خبر الله وسوکا وضربهن الله وای دې زنانه ولرا چې و دې والا کې دې شي جوړش مخبان نه اندامونه ماته ولنا زنانه چې کله والو خل دماغ زې لړش وسوي ک تسلیم شوا طلاق مو را شوا کنه تسلیمي کې الله وی جوړ جاړیو کې اسخر درې کې یو دې زنانه دوی د خپل ما بینګ کینی کبهم جوړونه شنو به است الله وجوده کې نور کدی زنانو تاسو خبر ومن الله نو فلا تبغوا عليهن ملټوي بني زنانو باندې سبيل الله رضا طلاق ان الله كان عليا كبيرا يقين الله وجد ډېر لوی عليا خاون الله ویلي تګ خاون دي ځان اوچت غني خو ګره تانه بل څه کوم وچشتا چې الله دې په دې درې واړو کارونه شو وس الله جرګه کې نه وای او جرګه ماران له خبره کوي نیت به صحیح کوي د شنا چې دې لګورانه یو جرګه ماران به کې نه سنو سم سره کینی ته اوس کمته نه ای خپل نه ګور هغه د شکار کی او تعالی د شي هغه نور می عزت کې راشي وان خفتم الله وکچرته یری دې شقاق بینهما د اختلاف ما بین دغه جو خاون کې فبعثون ولګي حکم یو قاضي من اهله د اهل درې سلینه او پر فیصله کن من اهله د اهل درې کزي دې د خارې نه مندا دې د خانه دې مکینی ان یرید دې کې دوه قول دي کدا دواړه جرګماران اراده د اصلاح لري نو الله به جوړ خراولي کني لري خو خپل کار خراب شي دیم قول لري ان یرید کې دا زمير راځي راخه خاون لا کدا خزه خاون اراده جوړی لري نو الله به جوړواله راولي کني لري نو ایست الله نور مراني عبد الله ابن عباس فرمایي چې الطلاق وترين طلاق کله واقع کی چې سړی په کامل معنا د خزنه موړ شي ای جوړ جاړه ناراضي په صورتم نیت الله صحیح کوي ان یریدا کدا دواړه اراده لري اصلاحن د صلحین جوړک براولي الله بینهما د ما بین کی یقینا دی الله علیم فیا خبیرن خبردار ورو سدي جن بل باب حال ترخیج حقوق ذکر کړه وسو یواز دا خزانه باز خلک صرف د خپل خزه پیژني حدیث کې راځي کنه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي مور بخپه کې خو لیکن خزه خوشاله یره ګوروي دا خو که خزره
دا چیرته غلطه خبره کوي مورې دیږي کې وسوي شمړ تا پر نورم ډېر حقوق دي د مور لحاظ دا الله مراد کوي د خپلوانو واعبد الله خاص کې بندگی الله تعالی توحید باندې ولا تشركوا به شيئا شریک مو جوړوي د الله سره هیڅ په هیڅ شي کې هیڅ په هیڅ شي کې ملائک دي انبیاء دي انسانان دي مړ ژوند دي د الله برخداران نه دي وبالوالدین احسان او کوي د مور پلار سره نیکی دینی او دنیوي دواړه مخکې د مرګ نور سره مرګ نه سوره بقره کې دا مسله تفصیلی بیان شوی و قران کې عجیب عادت ده خپل ځان د بندګۍ نور سره الله نور پلار مسله ذکر کوي وجه ده د انسان اول تربیت الله کې خودوی مور او پلار دویم مور او پلار د بچی تربیت کوي بغیر د وزنه الله زموږ تربیت کوي بغیر د وزنه څنګه نه غواړي دریم یو بچی که د مور او پلار څومره خلاف کوي او ته انکار نه کوي یو بنده که څومره مخالفت د الله کوي خو چې په صرف د الله نه بخنه غواړي است الله معاف کوي احسانا ایواز مور او پلار نه الله نورم شتا وبذل قربا الله احسانو کوي د خپل وانانو سره حدیث کې راځي د رزق پراخي په سر رحمه باندې پاللو راځي بل حدیث کې دی چا چې خپل ولی قائم کړي پر صراط باندې ودا ولاړې تیری کې بچنی قائم کړي لانه به غرزي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د قیامت په علاماتو کې دا چې انسان خپل ولی پریری صحابه ویل یا رسول الله یو خپل منکر راځم دی کر ورجو دا خپل ولی دا خو بدله ده خپل ولی دا یو خپل ستا کرن راځي ته د الله د رضا لپاره هغه کر ورشي دا نورې قوي ایمان غواړي به خاص کزمو اوساسو جامعه کې ولی ته ما انسان کوي الله یتیمانو سره مسکینانو سره ول جارز القربا هغه غونډي چې خاوند خپل ولې دی غونډي دې خپل لم دي ول جار هغه غونډي لري جنوب کې معنا ده لري نو بقالی کې دې دا مطلب دی هغه غونډي چې هغه مسلمانۍ دا غم لحاظ کوم چې غیر مسلمان دا غم لحاظ خو شرط کې دا چې حربي نه وي د اسلام سره پټکر نه وي اندوري خوا کې دي اهل علم فرمایي چې به راهله ده زکات مرکولې چې مصرفي غریبي د قرباني غوښه مور لګلې شي مړي ژوند کې دعوت ولې شي تم داغه دعوت قبل ولې شي او شرط کې دا چې حرام در باندې ونه خوري دین د اسلام د عدل دین دی وصاحب عمل غره بالجنب الله تعالی اول قولا چې دنه مراد د سړي خزره ویم سا ملګری چې ساسرا سنف کینی لار ملګری دی ستایو ملګری دی همیشه تاسو سره شریک کینی داغه لحاظ وابن السبيل الله د مجاهد مسافر مل مو طالب العلم وما ملكت ايمانكم چې مالکان دي تاسو کې لاسونه غلامانو وابن السبيل قرطبي دې کې دینه مراد ضيف ملما چې دراغه دی غي احترام احسان دینه مراد طالب العلم مسافر او مجاهد نبی صلی الله علیه وسلم چې وفات کېدونو غلامانو بارکه سخت تاکید وکي خادم مزدور دی و سلارت کې به باز خلکو چې مجلس کې د خپل توصیف کوي یره موږ دار کوم خلک یو زمانه کده شړیو موږ دومره زره کلن تاریخ لرو الله وی عمل ضرورت عمل ان الله یقینا الله تعالی مننک من کان مختالا دا هغه چا سره چې متکبر دی فخور نه وډوزن دی خپل ډوزي ولي موږ داسې یو زمانه کې داسو زداسي تی دې نه خو ډېر اوچت سره کارونه کړی تاسو وکړه نیکه خو دشمن زغلا او تغنه خوا کې سولېږي را سولېږي فخور دا من ارزه کې ناس خپل صفاتونه شماري دا د انسان اوله ناکامي ده چې خپل توصیف د کله شروع کی یره زدا رقم سره موزدا رقم دا متکبرین او دا
توصیف کوونکي د خپل ځان څوک دي؟ جواب الذين انسانان دي يبخلون چې بخل کوي او يأمرون الناس بالبخل او نور لم امر کوي په بخل. په خو په دین د اسلام مال نه لګي بالکل. قبل مسلمان لګي دا غم دماغ ګډوډ کیږي مړه دې خلکو دې مل عمل شي یو خو نه دي دوه خو نه دي کوم یو لبي ورکو. دریم ويكتمون بټي ما ساتهم الله چې الله ورکړي دوی لره من فضل باز فضل علم ورکړي استعداد ځواني مال من فضل باز فضل ټول دیم نه داس په خلک دي. واتدنا من تیار کړه الله للکافرین دي غیر مسلمون عذاب مهین هغه عذاب چې اس په کوون کې دي سپکه سزا الله دوی لوري.